الحمد لله منه الهدايا والنهايا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى في مقام آخر: واتبع سبيل من أناب إلي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد الجود والكرم وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد الجود والكرم وآله وبارك وسلم. زما محترم مستعدهم اور اغلو نزدی اور گلو علماء کرام عوام مسلمانانو، دا زمونږ استادو لپاره د لوی سعادت خبره ده. په دغه مجلس کې حاضری او دغه مجلس کې بیا داسې شیخ سره صحبت، دا یقیناً یو عظیم نعمت دی. زه د دې خبرې لایق نه یم چې دلته ودرېږم او ستاسو په مخ کې زه بیان کړم او نه بیان طریقه راځي. زمان ورور حضرت مولانا عبدالحمید صاحب دام ترغان هم العالیه حکم مولانا درشی صاحب په اجازت باندې ستاسو په مخ کې به په دې آیات کریمه باندې خبره وکړم. مولانا درشی صاحب ته معاف کړه چې دا کوم آیات کریمه ما ستاسو په مخ کې تلاوت کړه. پدغه آیات کریمه باندې بیگان د شریف په خوب کې د حضرت شیخ محمد اسماعیل صاحب دامت برکات العالیه په مخ کې ما په دې آیات باندې بیان کړ. هغوی د شریف فرماو او بیا په دې خوب کې چاره ته وی چې د احمد علی داوودی رحمه الله مطالعه خبر وکړه. او احمد علی داوودی رحمه الله مطالعه زمون ورو حضرت مولانا عبدالعباس صاحب هغه ستاسو مخکې د هغې کرامت عرض کړه. یقینا زمون دا نسبت دا کړی په کړی جناب کریم آقا مولا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ترسل ہوئے خاندان کے حاصل رہو گرے
علمی دی حاصر او گره زمان ده حضر شیف سیب دام برکات و معالیه والی سیب آقان یو دیو ولی ده مولانا مکدیا رحمت اللہ علیه خریف مجاز یو دیو کامل ولی جبی برس داوی مزار تزدام آلتا می دریم انتا مراقبه اوتا یقینم چی ده هاگی نچه ما تا کنم فایده ملاو شوا او زمان چه کنم اصلاح شوا نو آغا اللہ تا معلوم دید او دوی عراقی خان بود ده هاگی کرامت معلوم دید چه آتا اللہ تن کرامت ور کرو داو مشرام دید وی بلی عراقی من اوبر آوه دوی وارس محترم امسار آوامشتا او دوی محمد آباد نگیر جاپی رو جدین امسا ایتو گرد اولا اللہ فاق دعا یا خبس بر درہ کدی زمان دہ درشیس ایک کرامت دو گرے یقین زمان دو رستا سواما کی عرش بر دا دوی جنے کرامت دے چه قدی مجلس کی نت تشکیر نس عکاسیشتا نس ویڈیوشتا دا سی محامل خودی دنیا کے دیر کم پیدا کی خود دی شکریہ دا کول پکار رہے لئین شکرتم لازیدن لکن ولئین کفرتم این عذاب لشدید اللہ فرمائی کہ تاسو زما دا نعمتون شکریہ ادا کا زبا تاسو دکار دا نعمتون سوا کنا ولئین کفرتم این عذاب لشدید دا اللہ رحمت و گورا دا اللہ کرمت و گورا دا اللہ مہربانیت و گورا دا سننوی چیزا کو عذابا نکن بلکہ دا کل دا عذاب کا موتا سو پیوری نو دا دیو وجن مؤمنان اللہ جزا منگا وستا سو دا خانقا کامیاب ایتو او اللہ رب العزت دا زمین دا اجتماع دا تمام عالم انسانیت دا پارا دا ہدایت زرے اگر دیو دا خانقا اونا دا دی مرد دا پارا وفادار دی دا خانقا اونا چو سمر دی نو لہذا دا دی مرد بچی اگر تربیت کی اولاد کی اللہ سر داگی تعلق جڑی دا خانقاہ مقصد دا غرض او آیا زمین ملی نسبت غرض او آیا دادا تو دا مخلوق خدا نسبت دا مخلوق نکرش و خالق سر پیدا شد دا زمین دا رشی سے مقصد دے تو دا خلق و ضروری کی دا اللہ عشق راشنی دا اللہ محبت راشنی دا اللہ امین راشنی دا اللہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم عشق و محبت راشد رحمان نبوی یو قدم تر عرش رسی مانی دنے دے رفتار تا پرمیشان زوین یو قدم تر عرش کلیگی مانی دنے دے رفتار تا نقش بنگیان رحمان نبوی دے درمیشان نمروز چشکے آئی زمین مر رشید سے دامت برکات ان معالیہ ہوئی کہ کم کمالات پا نقش قدی نقش بندی کی حاصلی کی نو لہذا آغا یعنی بنور طریقوبہ نے ڈیری رو ریاضتوں اور ڈیری رو جاندات نقش دے حاصلی کی دا نقش بندیہ ابتدا مرحلہ اور دنور طریقوں کے دے آغا انتہا دا برابر پا نقش بندی کے طور زور آغا جدائی پا شیخ پانی موری کو بیگر او پا چشتیے دیو گرنگی مون طریقوں کے دا چون سرور اور طریقی حق دی او زمین حضر رشید سے دا سرور اور طریقی چلی جلی آپ نور طریقوں کو شیخ پانی دوم را تکلیف دی پا موری پانی تکلیف دی موری دوی چھ دوم را باستا خوار ہوئے دوم را با درود شریف ہوئے نو لہانا پا موری پانی چلی تو لابا تکلیف دی نو باہر حال مومنانی اللہ رزمان نے استاد کو دین اس بس طرح محبت پہ لائے ما استاد سے محبت کی برسول اللہ حدیث کو رسکو اور ہاں ایک کتاب کو لیو رسکو چاہت نبی علیہ السلام دا سنت اس طرح سنو محبت پہ علماء دی کی امام ابو داود رحمہ اللہ و یو سمندر کا حالت روان یو انسان سمندر کا پشتے کے ناس پہ اور دا حقیر انتروشی راگے انتروشی او دا مسئلہ دا چی اندروشی والا با الحمدللہ وی او ردون دی با یرحمو کرلا وی امام ابو داود رحمت اللہ رہی اما وارد
دي نه ورته جواب مشکور کوله هغه جواب هغه ان خوشي ور اوریدل شو امام ابو داود رحمت الله عليه کشته چې دې کو یو سود رحمه باندې هغه پر کرایه واغشتو او په هغه کې کی ناشتو او هغه مشرې مال لاړو او سلام نه باپ ته وی یا رحم الله اولئك آبائي فجئني بمثله يا جرير إذا جمعت المجامع زمن نصيحة ستة أو زمن أكابر علماء ديوبن أرى أقائب توقوري أو داري أخلاق توقوري داري أعمال توقوري داري أفعال توقوري أو داري دسنة سرام محبت توقوري داري إنسان أقل نرير بيدة كبيرة جبئيو سنة من الابي سمع عمل او هغه ته یو یا حمد الله او بیا واپس ندان امام ابو داود رحمه الله په کتاب کې حدیث دی اول کا رضی الله تعالی عنہ جناب کریم آقا و مولا محمد عربی صلی الله علیه وسلم تراجی وی دا الله محبوبا یو انسان دی یو قوم سره مینه ساتي محبت ساتي الفت ساتي ولیکن دا هغه قوم اعمال او شانت عمل نه وی لکه زمون هر شی سره محبت ته زمان نسبت ته الفت ته مینه نه ولیکن دا شان زمون عمل نه ده دا الله محبوب ابا ذر رضی الله تعالی عنہ ته وی و ای ابا ذر المرء ما من احبا ورځ د قیامت کې با انسان هغه چا سره پاتی چې چا سره په دې دنیا کې محبت مند نو الحمدلله من په ورځ د قیامت کې داسې حضرات سره پاتې الله دې وکړي نو د دې وجه نه مؤمنان دوی چې نه د انسان هغه محبت الله سره د انسان عشق الله سره د الله د محبوب سره دوی پیدا کړي رحم د دې وجه نه رحمان دا وایي وای دا دنیا رانا په مهر کې دین غواړي دا دنیا رانا په مهر کې دین غواړي زه رحمان د تاسې کاوي نه کار نه کړم دا دنیا رانا په مهر کې دین غواړي زه رحمان د تاسې نه نه کار نه کړم تو راګیر مې شو اسپینا زه حیرانم چې رحمان دا نه عاقب شو او نه بارل نو د دې وجه نه حیرت مند د دې مطالب باندې هر انسان نه کوي هر انسان به کوي چې هغه د سوچ سره تعلق ساتي نو به هر حال الله رب دې سپتي د دنیا د محبت نه زمون زړونه خالي کی دنیا بنا دنیا محبت دا انسان تبا کوي چې کله انسان پړ کې د الله عیشت نه وي دنیا خوش لري دنیا هاتلو خوش لري دا دنیا دغه وشې نه ولا تامبون دا کوي ځای نه نو بهر حال ولیکن د زړه اغامی نه به دنیا سره نه ساتي آب زیری کشتی کشتی ام آب اندر کشتی حلاتی کشتی ام دا بیڑے دا نام دیر اوبر آوانی بیڑے دا پاس اوبو دا پاس دا بیڑے جلی روانی تو نحان دا اوبو دا بیڑے دا پارا دا حفاظت سریا دا او چکر دا بیڑے او کشتی سوریشی او اوبو دا مراشی تو نحان دا دا حلاکت سریا دا چکر دا انسان محبت دنیا سردائے او دنیا دا دنیا دا ترجیح ورکا تو نحان دا بیڑا انسان حلاشی امام شافعی رحمہ اللہ فرمائی اب دنیا نجس و طالب حال کدا دنیا پلید دے اب جس کو دنیا کسی لگے دنے بھی آخرت ہی میرے کرے بھی اللہ ہی میرے کرے بھی دلہ محمود عشق دامی بڑا کرے بھی تو لہذا اللہ اس پہ لے اور اس پہ کو جلے دنیا کسی لگے دنے بھی نبارہ حال مؤمنان اللہ رب العزت کے موتا افتقوی عمل کو توفیق رکھنا اللہ تبارک و تعالی فرمائی یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین اے ایمان والو تاسو ته الله نه وایي او دې آیات کریمه کې الله پاک نو تاسو نه دوه خبره مطالبه کړی دا یو د تقوا مطالبه هغه کړی دا او بل د نیکان او صالحان منګرتیا زمان هر شي سي شفاء او قلوب ولها دا عظیم نو له هغه نو یا ذکران زما او تاسو نه پته دوی پیش کړل دا نو دی په دې شي په اړه خلک دي دا خبره لیکل دا وای دا په یو سوال کیږي چې زه به تاسو په کوم ځای کې حاصل کړم زه به د الله او د تقوا په کوم ځای کې حاصل کړم
نوي وكونوا مع الصادقين. الله سبحانه قدم كو جاي الإسلام تتقوى حسنة والباري تقوى زمتي في الأقول والباري ندرشتني وخلقوا مرقتيا وكام أو دار رشتني خلقي دار يكام صالحان دار علماء أوليان دار رشتني خلقي دوي مرقتيا فكاري دوي سر محبت فكاري أو دار محبت زماء أستاذ فكاري ندري وجد عيدك من دور علم سرچ تقوی نلی هذا دادیا نلی هذا نور على نورشی علم زن دیو نعمت دی تقوی زن نعمت دی تصوف زن نعمت دی قولی کن علم بغیر عملنا العلم بلا عمل کشجر بلا سمر علم بغیر عملنا دادا سلیل کرونا بغیر میوینا باید دې پښتانه رحم الله متعالی هر شي څه خبره کوله نو له هغه هغه خبره زما ذهن ته راغله باید دې پښتانه رحم الله علیه ته یو بیره یو نه आवाज کی اے باید دې پښتانه زما په شان دې ځان جوړ کا باید دې پښتانه رحم الله علیه ته وایي چې زه تا په شان دې ځان څنګه جوړ کړم باید دې پښتانه رحم الله علیه ته ونه نو له هغه وایي یا زبان خان سرا یا زبان خان سرا نبان حال نو دهار سد اللہ پا قدرت کی دی نو بایان دی بستانی رحمت اللہ رہے وڑ تبو نوائی چی خلق ما بکام ما نوری او زب اللہ میوا ورکو ما زب اللہ میوا ورکو ما خلق ما بکام ورنی او زب اللہ میوا ورکو ما زمن دام شایر حل بودش خبری کی خودتون دی با پویزدار تقسیمه دی با خلقو کی نکاہیت پیدا کی دی با خلقو کی تقوی پیدا کی دی با خلقو کی دنبی علیہ السلام سنت چندے کی نو لہذا خلق پر لگائی خبری بکی اس معقصر خبری بکی او لیکن دلے نو لہذا دا کھانوے لکا سنگا چے بنا خلق پر کھانو مانے پولی او انا بے وور کی بیا ورته بایزید کوستانی رحمت اللہ علیہ ورته وی دا ورته وی چې کار اخر ارقی وری تاکہ په دومرا کمالات کی دومرا پوری نصیحت دراته وکړو دومرا پوری نصیحت دراته وکړو بیا دا اخر ولی ترتیب په عربانه په قبر باندې دا ولی خلک لري ټوټي ټوټي کی بایزید کوستانی رحمت اللہ علیہ ته ونه وی وای ما په دې وجہ زد دې قابل زد دې مستحق چې خلک ما کړتي زچ کوم طرف نه هوا راغی زه دا هوا نه متاثر یم چې یو دې طرف نه هوا راشي نو ما ځان ته چې کس طرف ته چې کوتي او چې کله کس طرف نه هوا راشي زه دې طرف ته چې کوښنا زه دا هوا تابع یم نو دې و نظر دې خبره نه آیې ته ای رب نو یو کس نه کس هوا کا نه ورا دي کس نه کس انسان دبا خواہشات نه کې ترا دي اس پاکستان خبر به انسان باندې کرا دي خو دې کې دې بلا خبر او څنګه غوري دې بلا حالت څنګه غوري بلکې دې بل الله د ذات او د الله د معروف عشق او د خپل د شیخ عشق او محبت په خپل زړه کې ساتي دا خبره یې ساتي انسان چې کما کرا شي رسمي نو دا په دوه خبر رسمي یو دا نه چې دا انسان با د حضرت شیخ صحبت کې وخت لري او دې نه خبره دا نه چې د انسان با د شیخ د به ادب نه ځان ساتي یقینا زمان هر شي سي اپ کې دومرا الفت ته دومرا مینا دا دومرا اخلاق ته زمان امر کې کمل ویلي وي زمان زړه دا غواړي که زمان دا بچی نه وي زمان دا کور نه وي زمان غواړي نه نه وي مان چې زما شپه ورځ د خلقه کې وي دا زه هغه کمال نه پدا دا زه هغه محبت نه پدا لکه جناب کریم آقا محمد عربي صلی الله علیه وسلم تسلمان پاسی د پارس نه راځي بلال د حبش نه راځي هغه خپل کور پرې دی هغه خپل وطن پرې دی نو له هغه صاحب نومي د روح نه راځي نو له هغه مختلف علاقو نه راځي او د رسول الله په دربار کې د رسول الله په صحبت کې وقې لري د نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د رضیات ته ترجی هغه صحبت دوا د دې وجنه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د مسلمانانو له وی خلیفہ شو هغه وخت د رضیات ترجی علم تنوع ولی کچرتا ترجی علم توی عبد الله بن مسعود توی ابو هريره توی دا دي نو صحابه کرام ابن عباس رضی الله تعالی عنہ رئیس المقاصدین ابو بکر
نو د دې وجنه نن الحمدلله هغه مطلوب عمل چې خلکو شاته پرې کړی چې کوم بنیادی عمل دی زمن خدراشی سه مجددانه انداز دی دا خلکو ته پیش کړی. په دنیا کې نور خلقونه شته موږ د هغې تردید نه کوو، موږ د هغې مثبت نه بیانوو، موږ د هغې عیبونه نه بیانوو. نو هر ګل د هر یو عطر او د هر یو خوشبوي ځانګه مزه ده او تاسو زموږ دا پانپان ولیده. نو لهذا الحمدلله دا د هر قسم د بدعاتو نه، هر قسم د رسوماتو نه، هر قسم د هر قسم د رواجونو نه دا منظم او پاک اجتماع او روحاني میدان تاسو ولیدو چې دې کې نشته ویډیو شته، نشته اشتهارات لپاره تصویرونه ویستی شي. نو الحمدلله زموږ دا پانچم تاسو ولیده، دا زموږ دا روحاني اجتماع تاسو ولیده او نورو سره مقایسه تاسو په خپل وکړئ، دا ستاسو خپل کار. نو بهرحال الله رب العزت دې ما او تاسو ته بدې د خبرو عمل کولو توفیق راکړي. دا خبرې ما نه اوږدي شوې، زه د دې بېادبۍ معافي غواړم. نو بهرحال مؤمنانو چې کومو ملګرو بیعت یې کړی هغه زموږ حضرت رشید صاحب سره بیعت نه کوي. یقینا څنګه چې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي لو راسنکان لحلک العمان، کدا دو کرونه نه وي نو نعمان به هلاک شوی وي. نعمان ایمانی ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ته چې کوم دا دومره لوی فقاهت الله ورکړی دی، دا څومره لوی علم الله ورکړی دی، دا د امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ سره چې په دا دوه کاله وخت تیر کړی دی. نو لهذا دا په دې وجه الله پاک دومره لوی کمال وکړو چې نن په شمال جنوب په مشرق مغرب کې د امام ابو حنیفه صاحب نوم یادېږي. زمن حضرت رشید صاحب مدر و انوار تلمیذ خاص حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ شاگرد من ولا دولا اثر کړي وای هغه فرمایي په دې حدیث باندې ایک کبیر استواد اعظم ایک نبی نے فرمایا چې تاسو د استواد اعظم تابعداري وکړي. نو زمون ته حضرت رشید صاحب په دې حدیث کې وو فرمایي پاکستان ټول احناف، هندستان ټول احناف، افغانستان ټول احناف، نو ذکر رسول الله وی تاسو د اهل جماعت کې اتباع کوي چې هغه استواد اعظم امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ کله لپا دا سوی په قامت ورکړو د امام سے په ضمانت کې هغه ته په قاه سره سره تدبیر او سوچ الله ورکړو دا هی په ضمانت کې خلا وشو دی یو کور غل وړه ده یو کور کړه دا یې کور مالک یې وایو او هغه ته یې وایي وای موږ درنه غلا کړو دا ما درنه وړو خو تا نه قسم درکړو چې موږ به چاره نه کوي. هغه خلک هغه غله د هغې علاقې او د کلي وي وایي که تا چاله کړي او موږ دې په ګوته کړو او موږ دې چاله وکړو نو لهذا په تا به ښځه طلاقي دا تعهد او دا عهد د کور مالک نه واخلو. علما لیکي کتابونه لیکي ایمان ابو حنیفه رحمت الله علیه مجلس کرا د کور مالک حاضر شو. ایمان ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته وی ولې پریشانه ولې خپه سو جو حاتی استاد پریشانه سب جدا هغه سره ورته وی حضرت زمال پریشانه وجدا دا چې بیگار شوی ما کرا بلدا او ما یې ټول مال واغشت او ما یې قسم راکو ما نه تعمد واغشت چی کمون دی چاله او بولو نو لها دا پتا بی خضر طلاق نوی او ما ورطوی چی دبا تاسو چاله دا پیمتن امام ابو حنیف رحمت اللہ ری ورطوی چی خواکی گا من ستا خضر پتا نطلاقی گی ستا دا ما مرطال واپس داشتا واقع او گوتا مختصر طور بار تاسو تا بیمتن امام ابو حنیف رحمت اللہ ری ورطوی چ پتا باندې پد نه تلاتی ټول د هغې علاقې چې څومره علماو څومره مفتیان څومره فقهاو هغوی ایمان ابو حنیفه باندې اعتراضونه شروع کړل چې دا څنګه ایمان دی، دا څنګه پټی دی، دا څنګه ځان ته عالم وي. نو لهذا نو چې شک موجود شي علما موجود شي نو لهذا نو جزا بیا ترې موجودېږي چې دا خبرې وکړو قدر قدر تلاتیږي
او ایمان سے دوی چه خدا بگنه کلا دی ایمان سے رحمت اللہ علیه آقا نوجوان آقا سرین دیوی و ایتا راکشا سبا مزر ستاخت کو کری کی در مزبخین موزنو ایمان ای ابو نفر احمد اللہ علیه اگر کلی دوارا دی آر تکی مزبخین مندلا نو لی آقا مزبخین موزی کن کن مزبخین مندلا باق ایرانی کن کن و ایلا کل دروانی بگنی که یو بس پن بارم نولی دور دروازه باندې دیکھ لے اگر یہ دروازه کھلا ہوتا جیو دروازه کھلا ہوتا ایمان سے رحمت خدا نے دروازه یو سے تک کے ناس کو اگر وہ لوگ تے بیچ دروازه پر سے تک تک کیا رہا اور ایمان نے ابو علی کو رحمت خدا نے اگر وہ جوان تھے ہوئے وہ یہ روکس کو جی تب وہ یہ کہا کرے نہ وہ یہ مر ڈالے تب وہ یہ نہ نو یہ روکس کو تھا ایمان نے ابو علی کو رحمت خدا نے بہانہ نو جواب کرے اما پور مالک دی چے بل دا دے اما بیر نہ غل دا دے اما بیر نہ اخر چے بل کو تو بغل مدو کی شو امام سے اما دی ویو چکر اگر اسی تے با خاموش خبر بنا کے او کو رسول اللہ تدبیر سمرا سر چے اوپر کر سمرا زمانہ اللہ پاک امام ابو حنیفہ دور کر چکر اگر کو تو کی شو تو یہاں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ دپور مالک دی چے دارے غل دانی او خاموشی نو ایمان یابو نی پر رحمت اللہ علی آغا سلی کوئی ہوئی نو دانی را ماری مواقش تو نو دانی سلی دا پور مالک تا مالا می راو شو او خبی پنی کار کے پاکش ای رحمتو که دانا مشایخ نوی دانا صوفی اکرام نوی دانا علم اکرام نوی من مدید تبایی او دانی نیدید مصیبتو سر مطامتو نبی علیہ السلام فرمائی صلاتن جد ہونا جد ہون و حضر ہونا جد ہون دریسی دن دی چی رشتیان رشتیانا او گمی رشتیانا یو پاری کے لیے کار دی نو دلی وجہ مؤمنان کپا رشتی یو اسلام پر کپا بانی خلی دوی چی تو طلاق نو آغا طلاق اخبا آغا دو دو پلے کار کے نباتی کی تو بارا حال مؤمنان دا چند خبری دا چند مرکوزات ناستا تو دماغ کی عرض کری نور خبر اپر دمان قدر شیر سے دارنگ علمات در شیر فرام فرمانی نو لحاظ آگوی با تشکیر نفس مبارکی آگوی تفسیری خبر رکی نو داری دفعا انشاءاللہ زمان در مجلس آخری انتحاب ہوئے اختتام ہوئے طول شوق سرا محبت سرا کینے یو امالے دا فکار کی یو بیروی نو لحاظ یو رزبی نو داری در سعادت خبر رکی کاخرت نور زمان صحیح سے آمان نوی صرف دا جانی ورن حاضری لہذا دا زمان موصاف دا پر نجاز دریا دا اللہ رب دی جد دی موصاف دا پر عمر کو تو ٹھیک راکی او بلا پر رضا دا چو زمان پور مرگرو تا دا ایران دے چو پور مرگرو بیان دیو کرے نو آگوی حضرشی سے فرا بیعت کی او بلا حضرشی سے کتاب دا شفا و قرو نو لہذا آبا باہر مرگرو سدرے جہاں یو کس دی پینڈار کی سمرا ناس کی چکر او واپسے کے اختتام کے باہر روزی مجھے ہاتھ ہر یو کس ہر یو مل گئے شفا و قلوب زاست و خوشی مجھے ہاتھ الحمدللہ تاست و داغی دیر فوائد مخی تراشی وما علینا ان البلاغ